بلدهای پکتیکا و خوست که در جنوب شرق کشور موقعیت دارند در این اواخر گواه آرامش نسبی بودند. اما به تاریخ اول ماه سرطان سال 1401 حوالی ساعت 1:26 شب زلزله 6 ریشتری در این دو ولایت بیش از 1000 کشته و دست کم 3000 زخمی بر جا گذاشت که مردم محل را در شرایط دشوار و چالش آفرین قرار داد. دلته کوم زلزله شوی او پغی که تقریبا 10 صبح زخمیان وی او دغه 10 صبح شهیدان شوی اومی زلزله کی. انجمن رهنمای خانواده افغان متحد به ارائه خدمات صحت باربری و کمک های حداقل اولیه به همه مردم کشور در هر گونه شرایط به خصوص در حالات بحران است. افغان مون سره ډیر کومک کړی دی. دلته راغلی دی د مونږ د ماشومانو د زنانه د سړی د مونږ د کومه ولادیتو مشکل چې وي دلته نه اجرا کړای شي. په خوست ته به مو انتقال اول یا به مو ارګون ته انتقال او ډیر په مشکله سره سړکونه هم خراب وو. دی چې دلته رالو بل دا مشکل یې د مونږ حال کړل. د افغان دوبۍ نه د خوسته پوره 4 ساعته یا 15 ساعته دا مزل دی په لاره کې. نو دې کې چې داسې د اولادواله مریض وي یا نوره داسې د بل شي مریض وي لیکی وي یا څه تکلیف وي نو هغه خو تاسو پام وکړئ چې هغه دې کې به ورسیږي په 15-16 ساعته کې. افغان ولاغه چې رول مختار ډېر څوک زیات ډېر تجربه ډېر هغه ډېر تجربه کړل ډېر ښه کومک یې د موږ سره وکړ. موږ د کوم داسې هغه چې مریضانو چې لرل د اولادواله د هغه وله دا بیا موږ کابل ته وړل هغه ته مې وویل چې دی دلته راغلی دي. ما خپله په کور کې یو د اولاده غلو رو د دلته عملیات یې وکړل دلته یې هغه وکړل ډېر پرسونی سره ډېر په هغه سره مخلص شو. بنابراین بعد از وقوع زلزله این انجمن به زودترین فرصت دست به کار شده و توسط پروژه ایمرجنسی دو کلینیک ثابت و دو کلینیک سیار را ایجاد نمود که به این طریق از 3 ماه بدین سو بسته های خدمات حداقل اولیه صحی به اهالی ولسوالی های گیان و سپیره ارائه می گردد. افغان موسسه تقریبا 2.5 میاشتونه زیاد وقت کیږي چې د گیان په صحی کیم کې خدمات وړاندې کوي او ښه په طریقې سره ښه منظم د ستامې د پلان مطابق موبایل ماشاءالله به ډیر زیات ساحو ته ځي. په کومې ساحه چې په گیان کې ډیر لري دي هغه یو مشخص ځای ده چې ګلې دي. گیان دی مونږ به څخه 200 لار لري ده لکه 200 لار مزل ده چې هغه ځای ته رسیږي. څو وخت مخکې د مونږ په کمپ کې د اصالات و مریضي ګډه سوې وه چې مونږ د افغان ډاکټر صاحبانو سره په تماس کې سولو. دوی د شپې مونږ ته رسیدګي وکړل او دلته راغلل. مونږ ته د مونږ اکثریت سټاف ته دواګانې او شای ورکړلې. له دوی نه مونږ منندوی کوو چې مونږ بیرته دوی له برکته ټول صحت یاب سولو. موسسه افغا پروژه مصر با در نظر داشت 6 اصل خدمات برای مردم در این ساحه ارائه میکنن. مریض قسمی بود که 3 روز قبل در خانهشان جبرفتر شده بود و فول ترم پرگننسی بود و مریض فشارش یکان دفعه بلند میرفت و یکان دفعه پایین میرفت. بعد از 3 روز برای ما مراجعه کرد. دکتر دکتر درپینا ستن چیکی مسائل به سر بیا استعمال کلو میش در مرگ نه اگه غوط مریض رو بس شد دستن که خرای بس کن و میش نه در 6 داره وکو و دای در خرای در 6 داره وکو. هلته مریضان شته دي چې د هغو سره خشونت کېږي. پرون ورځ ساحې ته تللې وم یوه مریضه وه چې هغه لیوره یې په سر باندې وهلې وه ژړلې بیا وی چې سر مې درد کوي او وروسته د هغو نه ما ورته کانسلینګ ورکړو تر څو د دې استرس کم شي او بل مې دوی ته مې د درد په خاطر باندې انلجزي دوا ورته وه. لکه یو مریض ما ته راغلی و چې مریض چې و ترانسورس و پرام و بیا هلته ما سیسی کلینیک ته انتقال کړو. سیسی کلینیک کې مو ورته سیزاریان اجرا کړو. بیا مور و ماشوم دواړه ښه وو او کور ته مو انتقال کړ. کله به چې مریض مونږ ته راتللو چې کله د ترټ ټرایمستر شروع کېدلو نو مونږ یو کیټ ورکولو هغې ته کلین کیټس وایي. نو د مریض د منتان یا انفیکشن څخه مخنیوی بهی زیات کولو. ځینې چې دي دوی چې دي دا مریضان بعضې یعنی خپله اپیزلسی های نه مراد کوي. نو دلته استیای مرزونه زیات زه ورته په ملته موبایل ټیم کې چې ما ملته دوا ورته ورکوم او بل چې ده کمخونی ډېره زیاته ده. د کمخونی په خاطر باندې موږ پرسلفیټ فولیک اسید ورته ورکوو. دلته کې ډېر خلک داسې ملته پیشنټان راځي مریضان راځي زه هغې ته د فیملي پلانینګ په اړه باندې معلومات ورکوم. اول خو به ډېر دغه کوله یعنی که نیوکه به کوله. اوس چې ما ورته د دې میتودونو په باره کې ویل او د دې صحیح استعمال مې ورته ویلې دوباره په خپله باندې اوس اکسپټ کوي راځي چې موږ ته نور هم راکړي. د ګیان ته چې زه راغلی یم
د درو میاشتو کې یو HBS مریض پیدا مثبت تست پیدا شوه دا واقعا نره ټول منفی و. از آغاز پروژه لا 8 میزان 1401 خدمات حداقل اولیه از طریق دو کلینیک سیار و دو کلینیک ثابت برای 23200 تن از باشندگان دولت سوالی ارائه گردیده است و این کمک ها بدون هیچ درنگی الی ختم پروژه همچنان ادامه خواهد داشت. شاده نخواه شوری چه دست شاده به تروری دینی کسای دیشا ایزتی نه شاده قبیله واشی لینه زمانی واشی دیشا ایزتی نه خزمتی نه ویرکو پا ایزت سره به نوازی گوشی زنایه ده نخواه شده غون کلای ده نخواه شده دستی چه در درشتی جک تره دی دی افغا خدماتو نمون سل پسل رازی یو زده تو سنادر خوشحالیم چه کی مارزان متر وستلی دی اجور شوی زیرق جور دی. زلزله نه مخکې لکه مونږ سره یو شای یو خدمت یو څه شای نه وي خو بس دغه چې د تاسو دغه غاراغلل نو بس مونږ خدمت ته دوی د خدای خوشحال لري مونږ د دوی نه خوشحاله یو خو به آیا دې ته مونږ ضرورت هم ډېر لرو چې که نه چې مونږ سره دوی پاتې شي. دلته خو نه ډاکټر شته او نه د مونږ په ایریا کې خوار وخت موټر شته نه څه که نه مونږ ته ډېر تکلیف دی افغان ټیم خو چې کوم مونږ نه مطلب لاړ شي یا مطلب د موسا ختمه شي لاړ شي خپل ځای ته نو مونږ لپاره خو ډېر مشکلات دي. هغه ځکه چې افغان ټیم چې کوم دی هغه مونږ ته دلته راځي کلینک ته مونږ مریض شي بل لس مشکل چې کلینک ته مونږ نشي راتلی ولې چې کلینک یو لرې دی بل موټر ترې کام نشته په کومه ظالم دی کلینک چې دی هغه مونږ نه ډېر لرې دی.